بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې د مروغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې ګران لیدونکو همدا شیبه تاسو دې نیل خرخون خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د خبرونه نننې موضوع بیا هم ساری امراض او وبا ته ځنګړې شوی چې شریعت ورته په څه نظر ګوري او اسلامي شریعت په دې اړه څه سپارښتنه لري خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره استودیو کې قدرمن ملمه د محترم مولوی عبدالتواب حنیف صاحب را سره د کور دی ودان چې لزان سره لرو ګران لیدونکو د تل په څیر همدا غړې کول شي د خبرونه سره اړیکه ونیسي او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن حنیف صاحب څخه ترلاسه کړئ مولوی صاحب خرغلاس تم استودیو مشه هر مننه خوشاله او کامیاب اوسئ د نوی سره سب تاسو ته او ټول استاد همکارانو ته او د برنامه کتون کو رضون کو تطول تسلامون احترامات تقدیمو ټول خدای خوشحال لري مننه مولوی صاحب چې هر ځکه کې نه امداد او باو کرونا خبره ده او تشویشونه دي تشویشونه دي پام دې خبرې کو چې ساری امراض او وبا او دغه سي امراض چې نه ټول نړۍ ورختا کړی ده شریعت دې ته په کم نظر ګوري الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تديم النظر الى المجزومين واذا كلمتموهم فليكن بينكم وبينهم قيد رمح رواه الطبراني او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جناب سيرت سب طول لدنكي او زما او استاذ خبر او لدنكي او طول محبين او مشتاقان دي درود په پیغمبر علي السلام باندې وي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه جناب سيرت سب د امراض چې وسره غلي دي چې كورونا ورته وي دا د اسلام په اولو وختونو کې یا د اسلام نه مخکې تیر شوی او اصلي د دې دراتک اسباب او علتونه شې دي اغه زمنګ استاد پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم مبارک اغه بیان کړی دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې په یو قوم کې زنا زیات شي په هغه قوم باندې وبا راځي یا دا وبا یا کورونا یا قحسالی یا مثلا تو مثلا تواعون چې ورته وي په شریعت کې په دې ټولو باندې بیان شوی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای او ما ظهرت الفاحشه فی قوم قد يعمل بها علانيه الا ظهر فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن في اسلافهم وما منع قوم الزكاه الا منعوا المطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا وما بخس قوم المكيال والميزان الا اخذوا بسنين وشده المؤونه وجور السلطان ولا حكم امراؤهم بغير ما انزل الله الا سلط عليهم عدوهم فاستنقذوا بعض ما في ايديهم وما عتلوا كتاب الله وسنه نبيه الا جعل الله باسهم بينهم رواه البيهقي نبی کریم صلی الله علیه و سلم د هر مرض د پاره ویلت خو درې دی ان د هر ګناه د پاره د هر جرم د پاره پیغمبر علیه السلام مبارک یو علت خو درې دی هغه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمایي چې بدعملی او فحشا په قوم کې زیات شي خو ورینن زیات شي بله نو خداوند متعال تعاون په دی باندې راولي تعاون د څو مرز دی چې د انسان رنګ زیړ پېټ شي بدن کار پرې دی او مړ شي او مثلا باج خلک تعاون او تعاون او با یو شي غني باج خلک تعاون جدا غني او با جدا جزام مرض جدا غني او با جدا غني لکه باج خلک ټول فرق نه دی کړی دوی علماء چې تفصیل کړي وي دوی کې تعاون زیات شي او هغه دردونه پکې زیات شي چې هغه د هغه په اصله پکې نه و متوجي هغه موږ تاسو په جندلم نه
یو قوم که زکات منه کی زکات نه ورکی لکه دا اوس خزمه وسات خلک زکات نه ورکی نو الله جل شانه د اسمان نه باران بند کی بله یاده شي باران نه شروع شي چې ټول قوم ته ضرر ورسیږي جناب سره چې امدا باران دی ګوره د رحمت سبب دی او چې کله زید شي د اندازې نه هغه عذاب ګرځيږي او سیلابونه شي سیلابونه شي کلی زمکه ټول په او جناب سره چې وای کچیر ته بهایم او چارپاین په دنیا کې نه وي نو بیا به د خلکو باندې بیخي باران نم نه وي شي ځکه ګناهونه ټول خلکو کې زیات دي او یو قوم کوم په پیمانه کې او یا په ترازو کې تلا کې هغه کموالی وکي نو الله پاک هغه باندې قتصالی راولي دا وسم ډیر دی دا کار او قتصالی په دا اوس بیخي ډیر دی ار دکاندار لچ ورشي یو بټنګر او یا ټماټر یا رومي چې په بازار کې په منډي کې په یو روپی دوی په لس خرڅي همدا خپله چې دی دا ظلم دی په دې لکه میکیل او اندازه او پیغمبر علیه السلام فرمای شدت مؤونت په دې باندې روي سخت تکلیف او بل الله پاک به ظالم بادشاه په مقرر کی بله ظالم بادشاه او حاکمان د دوی امر باندې کی کل چې حاکمان په کتاب الله او په سنت د رسول الله امرونه کی عمران او عمر زمنګ نه حاکمان زمنګ بله بادشاه زمنګ یا زمنګ سول وزیران چې هغه د خدای په کتاب او د پیغمبر علیه السلام په حدیث او عمل ونه کی نو خدای پاک به دا وي دشمن په دې باندې مقرر کی چاس مچې به وي به بکر نکي بله او بل دا چې بل باندې به مقرر غشي مقرر شي یعنی په دشمن به مګر موږ ساسې مسلمانانو کې موږ کې جنگونه را پیدا شي دا مسلمان کوشي مسلمان جنگي چي دا د دې وجه دا چې موږ د الله پاک په کتاب او د هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارکه باندې عمل نکو بله دا ځکه موږ یو بل سره جنگیږو دا مې وازه خدای پیغمبر یې عذاب خو دلید او دا سخت عذاب دی بله ځکه یو مسلمان په بل باندې جناب بسر سره مقرر دی نو الله جل شانه چې دا عذابونه د دې اړ عذاب د پر خپل علت خو دلې نو جناب بسر سره اسلام کې دا عذابونه چې دا راځي فرعون باندې الله پاک عذابونه راوستي کنه هغه ځان ته خدای ویو نو الله پاک فرعون او دغه په قوم باندې قسمه قسم عذابونه را نازل کړ الله فرمایي فارسلنا علیهم الطوفان په دوه باندې موږ طوفان مقرر کړ دا اول عذاب بله بیا به تواضع او جدي شروع کړ چې مړی موسی علیه السلام ته ویل چې مړی خدای پاک ته دی وایا کنه دا طوفان د موږ نه لری کی موږ به سرکشي نه کوو او ته ایمان راوړو بیا به لری شو بیا به سرکشي شروع کړه بیا په الله پاک ملخان نازل کړ ملخان نه دی دا د کاتې ملخان د توپان جریش کاته ملخان په کلال د پاک سمره چې اصل به کړل او به پاک ته نه وخړ دا غمو بله او هغه چې تنه لور شپې په الله پاک سپګي مقرر کړ جناب سره سپ دا تر ټولو بد شی سپګي دا شی او دا سپګي وي چې د دوی د ار اختبې اختبې یو غټ سپګ نه ختیو سبحان اپ دوا مرزارې دیم نه نه نو دا رنګ د سپګي چوي په غنم کوم غنم بشي دوی ځان سره وړي هغه پاک اوس پیلول لکه کی بن نه وتی لکه موږ تاسو دا غبازي او غنم چې سپګي وای غنم سپګي چې وای دا غنم به پاک هغه به د جرن دی بنو bale کنه او ما مغز به ته خورم یو من کی به یو پوتنی پاتې مونږ وځي الله جل شانو په دوی باندې به چنده مقرر کړ چنده خان زه کتابونه لیکه تفاسیر وې د چنده خان په مقررو چې کله به دیګه باندې ک نه په دیګي کې به دالګان چنده خړېږي ورټوب کول به ورټوب فص دی خدای پاک پیدا کوي کنه عذاب دی خدای پیدا کوي bale که سر به پمبندم کا شی بچی به اخلاص ک چنده خې به دالګان نه لري کنه اوله جل شنو پی وینه مقرره کړه حتی چې یو جام کې به یو جام کې بن اسرایلی چې هغه د موسی علی السلام قومینو bale او کپتی چې د فرعون قومینو یو جام کې به چې د کپتی هم دغه یو جام به او د کپتانو په دې جام کې به ویني وي د موسی علی السلام د قوم په جام کې به صفه وبوي bale اخر دوی امر وکړ دا یو جام کې په یو طرف دی بن اسرایلی خپل کې دي بل طرف ته د قبطی خپل کې دي اکم طرف به چې بن اسرایلی خپل خو اغل ته به یې راغلي چې کم طرف ته به هغه د قبطی خپل خو او یو قبطی به خپل خو هغه ویني شو کله چې بن اسرایل به خپل کې خو دلته به صفه وبوي دا عذاب په الله راوس قسمه قسمه عذابونه لیکن دوی یو عذاب بچراته به بشل اسلام راوړو مسلمانۍ ګوستا درب خبره منو لیکن بیا به مغه نه کولی جناب سیرت چې قسمه قسمه عذابونه په الله پکرا وس الله وی فم فصلات فاستكبروا
وكانوا قوما مجرمين اغوي تكبرك مجرمان قوم دين معلوم شو قديس فرعون او قوم الله ترجو كره وي دخل پیغمبر خبره من لوي طول عذابونه و ددن لرشوي وي من نام ولسه اڑی کلرو اڑی کاخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مہربانی پختنه وکي اورو دا منګه کور کی تا زیات نو پینت پاکی دا روزه کله راشي هر ماخام د من کور کې جنگونه کیږي او ډېر نو ډېر زیاته د اتفاق کې ده داسې یو څه راته وښیه چې موږ د وویل چې دا روژه را روانه ده چې زموږ کور کې اتفاق راشي او بله پوښتنه مې وروره دا ده چې کاروبار کې مې د ورونو د پلار مې هېڅ برکت نه شته کور کې مې بېخي برکت نه پیدا کېږي دا بې اتفاقي ده ورور د خور نه مړور پلار د مور نه مړور همدغسې حالات ده او درېیمه پوښتنه مې وروره دا ده چې دا درې څلور کاله کېږي چې زه نامزاد یم مېړه مې چې دا تعلیم مې کړی د پوهنتون نه ویلې وظیفه ورته نه پیدا کېږي نو چې د دغه دپاره چې وظیفه چې راته راکړې چې زه یې اجرا کړم چې مېړه ته مې وظیفه پیدا شي د مونږ په کور کې انتخاب نه شي. ښه سمه ده خبرونه ګوره مولوی صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مولوی صاحب راځو. مولوی صاحب څناسو پوره تاریخي من تاسو رڼا واچوله چې ولې داسې امراض په انسانانو باندې راځي. راز اوس دي ته نن سبا چې کوم مرض ساری مرض خلک پیښته دي د ساری مرض باندې مسلمانان هم پیښته دي غیر مسلمانان هم پیښته دي څوک نه ګوري هر څوک نیسي. ډاکټران وایي چې یو بل ته لاس مه ورکوي یو بل ته غېږ مه ورکوي. د ټولنې زموږ استاد د ټولنې ډېری خلک دا مني دا خبره علماء د منابرو د ټلویزیونو د لارې خپل پیغام رسوي چې خیر د لاس مور کوي غیږه غاړه مور کوي. بعضې په ټولنه کې زموږ استاسو سرزوري خلک شته مولوی صاحب چې دا ډاکټرانه سي لګې دي ولکه هغه فلانکي مولوی صاحب دا خبر هغه ماسې لګې دی څه وایي شریعت چې لاس ورکړي غیږه ورکړي په دغسې حالاتو کې تر څو یو نه بل ته انتقال شي که نه؟ جناب اسرار صاحب زموږ استاد حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به چې کوم کور ته لاړه نو دروازه کې به ودرېده وویل چې السلام علیکم ورحمت الله. یو سلام د اجازې دی یو سلام د دخول دی یو سلام چې دی هغه د رخصتېدو دی. کله چې موږ او تاسې یو بل سره مخامخ کېږو یو صحابي پیغمبر علیه السلام ته راغی وایي موږ نه که یو بل سره څوک مخامخ شي کنه آیان حنی له انحنا ورته وکو قال لا نه انحنا ورته مه کوئ نو را وینوسو غاړه ورکو قال لا غاړه مه ورته کوئ ښکلی کو ښکلوی مه اوچو کوئ مه څه چل وکړو لاس ورکئ مسافحه ورسه وکړئ په لاس باندې. نو دلته په دې حدیث کې د معانقې نه منه راغله چې معانقه مه کوئ. معانقه به پیغمبر علیه السلام په هغه وخت کې کوله چې څوک به د سفر نه میلمه راغی لکه حضرت جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه مبارک پیغمبر علیه السلام هغه د کاکا زوی و د علي صاحب ورور و نو چې راغی نبی علیه السلام له پاسې ده غاړه یې ورته ورکړه او کله یې ورکړه چې د سفر نه راغی. داسې په حدیثو کې نشته چې تاسو یو بل له غاړې ورکوئ. پیغمبر علیه السلام صرف ګور السلام اچولی السلام علیکم دا د اجازې سلام دی. بله رسول الله السلام به چې خلک هلته ورنږدې شو خلکو ته د کور خلکو ته نو بیا به ویل چې السلام علیکم بل سلام به پرې واچو ګوره لاس دلته ورکول نشته. بیا پیغمبر علیه السلام به چې کله وته نو بیا ویل چې السلام علیکم دا د رخصتۍ سلام و هلته به لاس نه ورکو چاته او په داسې وخت کې چې ستا د لاس نه ستا د لاس نه بل ته ضرر رسیږي بل مسلمان ته ضرر رسیږي او ته په خفه دی پوهېږي چې دا شی په ما کې موجود دی او دا داسې مرض دی. جناب سیرت صاحب ډاکتران صاحبان چې دي هغه خو په دې خپلو علومو کې پوه دي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون تاسې علماو نه پوښتنه وکړئ که دې باندې تاسو نه پوهېږئ په یو شي به نه پوهېږئ علماو نه پوښتنه وکړئ. نو اهل ذکر په دې بابت کې زموږ استاد ډاکتران دي لکه موږ او تاسو چې ډاکتران صاحبان د جامعې موږ تاسو ته کومې خبرې کوي دا موږ او تاسو باندې شفقت کوي. د دې دا مطلب دی چې اوس موږ او تاسو یو کندې له ځان په زوره خطا کوو او هغه دې بېرته راکش کوي چې مه خطا کوه نه ټولې رسنۍ په دې باندې بیان کوي چې ګوره لاس ورکول مه کوئ ښکلول مه کوئ مجي کول مه کوئ که نه
یو بل نه مسافه ساتي که خپل کور کې ممکن یو بل نه مسافه ساتي بله کنه نو دا ګوره په حدیث کې راغلی حضرت علی ابن ابي طالب رضی الله عنه فرمای چې قال نبی علیہ السلام رات کې نبی سم فرمایل لا تدیم النظر الى المجزومین یا الى المجسمین تاسی حتی سلیمش لاس ورکول سکے چې مجزوم جزام مرض په هغه وخت کې چې ساری مرض و لکه اوس کرونا یعنی مختلف اوقاتو کې خلق مختلف نمونه ولګ دی بله لکه جزام شو مثلا طاعون شو وبا شو کرونا شو پیغمبر علیہ السلام به صحابه و طویل لا تدیم نظر الا المجزمین هغه خلق چې جزام مرض باندې اخته هغه ته ګورم سبحان الله لکه زمونږ استاد ډاکټران اوس باندې وخت وي چې ته هغه ته هغه مرض والا ته حتی ګورم که ستا فکر یې بعضې وخت کې د سړي سترګې زخمي غوندې او سر تکې سرې هغې لهچې ته وګورې سم ستا په سطل در راشي تاثیر اچي یا سر اچي نو بیا دغه امراض چې هغه امراض ساري امراض وي لکه جزام پیغمبر علیه السلام وایي چې لا تدیم النظر الا المجزمین تاسو هغو ته اوږد نظر هم مه کوئ هسې ورته وګورئ بیا داسې مه کوه چې مخشه ورته مخامخ وله ګورئ ځکه د سترګو په نظر باندې هغه مرض تا ته انتقالیږي مطلب د سترګو په نظر لاس ورکول خو ډېر اوږد شی دی لاس چې ورکوي چلو حتما به ورسره ودرېږي ښه نظر به ورته کوې ګوري به مخ ته خو د خدای پیغمبر دې نه منع کړې ده او وایذا کلمتموهم فلیکن بینکم وبینه قید رمح رواه طبراني چې کله هغې سره خبرې کوئ که نه نو تاسو به د هغې د یوې نیزې په اندازه باندې لکه مثال ته مثلا یو متر نیزه خو اوږده یا هغه شی اوږد اوږدي تقریبا چې حساب کړي نو کوم دوه متره راځي یو متر او دوه متره راځي لکه یو شری متر خو دا دی هغه پخواني غشې هم خو اوږده پخواني غشې اوږده اوږده پخواني نیزې هم اوږدي لکه توره او نیزه نو نیزه به نیغه وه او توره به لکه کږه وه نو پیغمبر د خدای وایي دو سره مسافه پرېږدئ او دا ډاکتران چې کوشي یو بل نه مسافه کې کېنئ بعضې علما زمونږ د حدیث نه لیدلی مړه دا وایي د عملان ځان نه لګې دي نه وروره ته خپل کتاب وګوره مطالعه وکړه هر کله چې تا مطالعه وکړه په خپله به تا د حدیثونه په مخ کې راشي چې دا کمې خبرې پیغمبر علیه السلام یو نیم زر کاله مخکې کړي دي یا څوارلس سوه کاله مخکې کړي دا اوس ګوره پیغمبر علیه السلام هماغه عمل اوس دوی نتیجې ته رسېږي لیکن ولې ولې هغه وخت کې چې وبا وه که نه ولې چې هغه وخت کې وبا وه دا کارونه اکثره نه کېده خلک د جراثیم نه پوهېده اوس لکه مونږ او تاسو دا هواشناسي چې ورته وایي یوه هفته مکمل په نیټ کې دا معلومه شي نن به واوره کېږي سبا ته به ګلۍ کېږي سبا ته به باران کېږي یوه هفته مکمل تاله معلومات درکوي دا خو زلمه غیب نه دی وسایل اسباب دي نو اوس د صحابو په وخت کې اوس ډاکتران چې وایي تاسې کرنتین وکړئ کرنتین دا کرنتین په حدیث کې راغلی خو چې مونږ او تاسو پیغمبر علیه السلام وایي هر کله چې وبا یا تواعون په ازمکه کې خورشي بل ازمکه ته مزه ولی مزه قرنطین شه قرنطین شه کنه ځان قرنطین کې بل ازمکه یې ځکه مزه چې تاکي مرض دی انور مسلمانان چې تا د مرض نه پاک دي هغه ته ودا شي ته ورسې ګوره دا قرنطین هم دا معنا ده چې ته پیغمبر علیه السلام دا کار کړی صحابه ته ویلي چې ار ازمکه کې وبا نازل شي وبا راشي تواعون راشي نو تاسې په خپل کورونو کې تاسې چې په خپل کورونو کې ځان بند کړئ یعنی په خپل وطن کې ځان باندې کې د خپل وطن ستا خپل کور او ستا خپل وطن دی خپل کلی خپل ولسوالی او خپل ولایت پیغمبر علیه السلام دی حدیث نه معلومیږي چې دا انسان په دې کې محتسبا صابرا محتسبا صبر کوونکی صبر کوونکی دا معنی چې کور کې د ډاکټر ویلې دی صبر کې صبر کا کور کې وو وسېږي او سورځي او تاسو مهربانه بیا هم خوشي په سرکونو اوس هم د موټر روزیا نه او بیا دومره ګڼ خلک را سره راجم شي نو هغه چې د اطرافو خلک راځي نو خو دغلته جمع کېږي نو دا مرض په خپله ساري مرض دی او بل نه ځي دا سار مې یو موټر کې لیدم پولیس ته چې کله نږدې شو نو پولیس موټر یې چک کوي کله چې مې دا نفر ولید نو په یو کرولا موټر کې درې کسه ډېر تنګ تنګ ناست و نو پولیس خو یې بیا غوسه کېږي چې ولې ناست صحیح نو د پولیسو نه یو دوه قدمه دې خوا هغه یو کس قطک و د خدای باندې پولیس په تا باندې څه کوي خو د ستا د صحت غم ورسره دی ستا غم لکه خپل سړی اولاد دی ورانه کوي اگر څوک سپېړه ورکي نو د خپل اولاد باندې د چا سپېړه خو پیرزو نه وي ولې ورکوي چې موټر لا موټر یې ونه وهي موږ تاسو خپل ماشومان کور کې لکه کور چې زموږ د موټر سرک چې کور په مخ کې وته دی زمنګ سرک زمنګ اکثره د کورونو په مخ کې خلکو سرکونه سرک موټر سرک په غاړه جوړ کړی موټر التجی راځي موږ شمه ته چې ګوره
خزه ته چې ګره نه باندې ونوځي دروازه پسې بند کړه ولی ورته خطر ده خطر ده کنه یو سکه ورانه کوي یو سفیر وو دغه سفیر د مور پلار په هغه باندې اصلا رحمت ته عذاب نه دی bale نو جناب سیرت چې کم خبرې چې دا وس کیږي د پخوانه شوی پیغمبر علی السلام صحابه ته کړی متوجي نو موږ او تاسو باید ځان په خپل کارنتین کو او دارنګ د یو بل نه فاصله پیدا او فاصله مننه فاصله تم راځو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله سیف الله ستړی مشي مهرباني سیف الله زموږه غوري السلام علیکم سیرت جوړ بخیر تاسو څنګه یاست خوشاله اوسئ علیکم سلام مهرباني زما دې مفتي صاحب نه دا سوال چې زما په یو چا باندې یو لږ ډیر زو فقز ده ښه دې باندې تقریبا کال هم تیر شوی ده او دې زکات زما باندې لازمه ده که نه دا یو سوال او بل سوال مې دا ده چې زه یو څه کار کوم یو د روسي ځای کار کوم چیرته کار کوي یو څه یو د روسي د روسي سره راغلم ښه او په دې ډول چې تاسو کې سمه خبرونه ګوره مولوی صاحب په دې اړه معلومات درکې ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چې ته مزه له خبرونې سره پاتې شې درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله او برکاتو نورې ما د کمپلی نه خبرې کوم ډیر ښه کې مهرباني پوښتنه وکړه پوښتنه مې دا ده جناب مولوی صاحب چې دا مخکې مولوی صاحبان اکثراً په دې سبیتونو کې خبرې کوي چې تاسو کې جماعت نه ډډه وکړي او اکثریت جوماتو کې چې زه پوره ما دلته جمع کېږي او په دې کې مسافران هم وي د کارګران وي د هر ځای خلک راځي په کابل کې دي او کلي خلک نه دي د هر ځای نه راځي زه نه پوهېږم چې ولې د دې نه د مولوی صاحبان چې دي په موضوع کې څه تصمیم نیولی سمه ده خبرونه ګوره مولوی صاحب په دې اړه معلومات درکې مخکې ته مولوی صاحب راځو مخکې خبره په دې کې و چې فاصله لري کې نه ستل مولوی اکه مریض وي کې نه وي ځکه دا خو داسې برز دی چې اول نه معلوم معلومیږي نه اوس ډاکټر نه وي تاسو فاصله ونیسئ لري کې نه د غلري ناسته دا شرعي عمل دی خبره ما مخکې وکړه چې د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تاسو نظر مکوي ان هغه امراض او خلق له چې هغه ساری مرز ولري او که خبر هغه سره کوي نو فل یکون بینکم و بینهم قید رمح ستاسو دا وایي مده کې د مسافه په اندازې د یو نیزه باندې لکه یو نیزه دومره دل لکه یو متر یا دو متر مزل فاصله حتمن به دی bale دا خو پیغمبر علی السلام د جزام په حق لبانې فرمایلی او د وبا په حق لا دغه کورونا په حق لبانې باید 2 متر اندازې ځکه مې درمانه تکرار کړه مولوی صاحب تر څو 2 متر اندازې په دې خپوش ځکه 2 متر اندازې او بل لیدلم یو بل ته ډیر لیدلم خنري ځکه چې دغه مرض د مرض دی په دې کې بزکه دا منځ کې مسافه ورکه چې دغه مرض په تا کې شته خو په پویږي نه bale سورج روسته ځخ کاخکاره کیږي دا د مرض چې یو لاس په بل لاس باندې کیږي زمنګ او ساسي ډاکټر صاحبان په دې کې علوم لري تخصص کړي bale ما د مخکې د خبرو کړي ډاکټر صاحبان هم مخکې د میکروبات موږ تاسو نه معلومې ده اوس میکروب مایکروسکوپ کې معلومیږي bale یعنی اوس یو میکروب را روان دي زمنګ ساسي په علاقه باندې په کابل را روان دي ډاکټر صاحبانو وی چې کارنتین زیات کړي کارنتین زیات کړي ولې کوي دا په دې خاطر وي چې دا مر ساري دی را روان دي لکه باران چې را روان دي یو طوفان را روان دي په طرف باندې طوفان دي مثلا او طوفان راځي تا مخکنه حکومت اعلان کوي هغه څوک چې هواشناسي کې مثلا ډاکټر لري او باقي کې علم لري هغه ته لوي وي طوفان روان دي لکه د امریکا کې او برتانیا کې او دا هوادونه کې چې طوفان روان دي مخکې د مخنه خپل ملت ته خپل قوم ته
او خبرداري ورکي چې تاسو د کورونا پرې دی وزه کوه حتی سپیټي مورته کوي په یو ساعت کې دومره کیلومتر د رفتار دا دغه علم دی هغه په دې علم کې چې موږ ته الله فرمایي چې فسالو اهل ذکر ان كنتم لا تعلمون د دې امدا مطلب د اهل ذکر په غیب مسله کې bale ته په ډاکټرانو هغه ډاکټران ته معلوميږي هغه موږ ولنه نه معلوميږي پیدا نو ګوره هغه الته مخکنه خبره چې وزه د کورنا کومه وته په توپان په ورځي سلا په مخه وړي bale توپان روان دی مثلاً مثلاً زر کیلومتر لر روان دی هغه ته معلومات کیږي چې دا توپان په دومره وخت کې په دومره ثانیه کې دومره وخت کې را رسی لازم موږ خلک راوي مخکې د مخکې نه کورنۍ خالی کی bale متوجی دغه سم موږ تاسو د امراض چي دي د پیغمبر د خدای چې وي چې تاسو لري والي وکي کنه فلیکن بینکم ما بینهم قدر رمح چې تاسو دا کوم چې اندازې دلته اندازې جسام نه پر خوده لیدا کم مرچ دا غنه ساری مرچ یغنه به 2 متر 3 متر لري کې مننه مولس اړی کلرو السلام علیکم رحمت الله bale السلام علیکم وعلیکم السلام مهربانی پښتنه وکي پښتنه مې د مخلای سره خداده چې د بخار کتابونه خرڅېږي د خوب تعبیر دار اختیار دی او کنه اخست دي دي او یو کتاب د تعبیر خوب په نامه ده هم چې دار اختیار دی او کنه خه سمه ده دا کتابونه باندې تاسو ته خطه شوش پیدا کی رازو مولوی صاحب بیا هم خپل د اسلام تاریخ ته رازو بل څه پدې کې بیا څومره وباګانې تیر شوې دي او دا څه وخو څړول وي جناب سیرت صاحب اوله وبا چې په اسلام کې تیر شوې ده او راغلی ده دا په خلافت د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هم برکه راغلی ده او د شام په علاقه کې او دا غنوم دغه وبا چې پکې و دا غنوم عمواسو په 13 هجری سنه کې راغلی چې تقریبا سلیر زره کسان پکې وژل شو او بزرګونو صحابه کرام او تابعین او امین د دې امت چې حضرت ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه او اشراو مبشرو کې دي bale متوجی او 13 هجری کې سلیر زره کسان شهیدان شو په دې مرز باندې په هغه کې څوک امین د دې امت حضرت عبیده ابن جراح شرح بل بن حسنه معاذ ابن جبل او د زوی عبد الرحمن او انس رضی الله عنهم مبارک شي هغه صحابي د پیغمبر علی السلام سره لس کاله خدمت کړي نو د دې تقریبا اته اولادونه پدې کې شیدان شوی اته کس اولادونه نو دا د شند چې په خلکو کې شیدا مړه په کفر راځي تغه خبرم ډیره ګرمه ده چې په ټینګو مسلمانانو او په ټینګو مؤمنانو باندې دا مرز ناراضي او د خلک په خپل ایمان نشک من کړځه کوسي خو مسلمان نسی هغه وفات کیږي نو وای به چې دا مسلمان نو څنګه چل دی نه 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 وګوره صاحب کرام حضرت عبیده بن جراح صاحب امین الامات امین عمر نبی هغه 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 ته فرمایي عمر فاروق صاحب د ذکر روان نو هغه ته ویل چې ته د خدای تقدیر نه تختې هغه وې زه د خدای تقدیر نه د خدای تقدیر لا تختم bale د خدای تقدیر نه د خدای تقدیر لا تختم وس هغه ورته ګوره یو زمکه د چې هغه بیره سبخیز زمکه دا واخه په ګراش نه کیږي یو دا وچ زمکه دا bale نو ته کدا خپل مال دا په دې سرسبز زمکه کې سره دام د خدای تقدیر دی او که پوښتنه کې سره هغه د خدای تقدیر دی تقدیر خدای څنګه دی چې وس سم د شیبه د سکه چې ځان په زور حلاکت ته خو ګور چې عذاب د خدای عذاب را روان دی bale او پیغمبر علی السلام مبارک چې فرمای چې تاسو چې کله په تاسو باندې عذاب راشي مطلب وبا راشي تاسو داغه منطق نه موځي دا قرنطینه معنی لري موځي ان استاذ ضرر ابد منطقي ته زی اولی منطقي ده عمر فاروق صاحب طبيعه یو صاحبو فرمایي چې خدای پیغمبر نه ما ووري چې کله سوق وبا کې راشي او بل د سماغه کې سار شي او صبر وکي کنه bale نو هغه باندې بیا الله پاک کشهید شو کو وفات شو شهید مرګيږي ځکه هم دغه وبا مرز د پخوانو امتونو لپاره عذاب او په دې امت باندې رحمت ده کنه نو جناب سیرت صاحب حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه هغه غر صحابي ده کنه او عبیده ابن جراح سے پاتکی کی شہید کی خوابل صحابی تن بل دش منطقی لدی چا خالد منطقہ دا بل چل تاون نہ رسی bale اخو دے پک بچ کی متوجی نو بدی کرو کہ از صحابہ کرام خو دی متوکل دی خلکو او صبر نہ خلکو خو بہ ہم تدابیر نسی تدابیر نسی تدابیر نسی مطلب مثلا پیغمبر خدا پیغمبر چوی چی تا چی وقت دیر ک صابرن
صبر کوون کیو کنه بله او دا کار ثواب غنه که زدی کې وفات شمه شهید مرکیګم نو کاغه مون شهید مرکیګي کوڅوک د دې خر نه وته د 10 لار چلته د مرز نشته بله اول ته خالی زره بل چل د مرز نه انتقالي نو به په کې رخصت مشته اجازه جواز لري جواز لري او د شنه چې د خر ځان ته په کفار راضي په مسلمان نه راضي توجی بله دا په مسلمانانو باندې راغله تقریبا په سلور شپه ته هجری سنه کې په بصره کې داسې و باراغ لا جناب سیرت چې دومره خلق وسره مرشیو چې د بصری د والی او حاکم مور مرشیو بله داسې څوک پات د څوک نو چې د خزه خخه کې په درې ته ویسي دومره و باراغ لیوه چې د خلق سره د امیر د بصری حاکم هغه دغه مور مرشوه بله څوک نو چلته ویسي دغه ته ادرک خلق مرشیو بله متوجی دشي تقریبا یو څوک سپاتیو هغه د رنگ رنگونه تک تور هغه کرن دل کړیو جناب سیرت سی په یو هجری سنه کې د حضرت عثمان رضی الله عنه په خلافت کې د وبا په مرض کې مشهور روي او محدث منصور ابن زازان هغه چې د شهید شوی دی هنه اند هند چې دا وبا جدا د ځان په کفاره چې مسلمانان درځي مسلمانان راغلي دا په شپږ نوې هجری سنه کې مشهور تاونه وبا مرض چاغله تاونی جازف یا جارف ورته وي اگر اغلو په دری ورځو کې اوی زره کسن وجلو په دری ورځو کې اوی زره دا د اسلام تاریخ دی او چې په دې کې د کور بده څه وخت بوشه د کور ټول غړي به وجل شو نو خلکو باغو په سیده دروازه نه کور دروازه دا به لی وکړه وګورنو په کومړو کړه نو دا به قبر شو ځکه چې نور بدوی خخول ولا نه چې خخصو کې خخ کی ا د کور دروازه به هغه تکړه خلک چې کور دروازه به لیو کړه امغه به قبر شو اما کور به قبر شو نو دا توونه جناب سیرت سی په یو سل یو در هجری کې په بصره کې یو بل و بار اغلی و چې اول ورځ باندې اوی زره کسان پکې مړ شو په اول ورځ په یو ورځ په یو ورځ باندې متوجی او په درې ورځې په دویم ورځ باندې تقریبا 100 پاسه وزره مړ شو په درې ورځ باندې د بصری خال خرغلې شو بل دا معنی چې څو پاتې نشټول مړ شو بله او په دې وبا کې مشهور عالم او محدث او بزرگ ابو ایوبی سختیانی چې په سلور حجونه کړو دا په دې وفا کې وفات شو خپل ته بصره کې نو جناب سیرت چې تقریبا په 200 سلوي هجری سنه کې د ترکیان او یو باد او سلی راغله ترکیان طرف نه راغله یو باد او سلی چې په مروه کې مروه یو زینم دی په زکام سره ډیر خلک وژل شو به د نیسابور نشاپور ته وته وی کنه ایران کې او ری خار او همدان او حلوان عراق او بغداد دا ټول خلک تبي او ټخي او زکام د کده وشه د کمرز دی د کې ټول خلک تبي بنول ټخي وای کو او زکام سره ټول دا مړ شو په درس ونه سجری کې دا څه و بار غلې و چې خلکو به په یو قبر کې غټه ډله نه و غټه ډله مړي به پاتو په یو قبر کې به کند ورته وي سب غوند به پکې ورواچول جناب سیرت سی دا د اسلام دغه دی ګوره ټول د اسلام تاریخونه او د اسلام خارونه دي په 200 سالو د شجری کې داسې قحطالی راغلی و چې خلکو به مردارین دي مردارې به خلکو خورلې بله مردارې او په بستز مکند په بستز مکه به خلک سره بده چې دا ډوډ مکه نه پاتې کیږي یو ډوډ نه پیدا کېده په ډز مکه به ورکړه یو ډوډ به په واغست یو ټیکلې به په واغست په 300 سالو هجری کې داسې و باغان را مرزونه راغلی و چې د یو کور ټول غړي او افراد به د منځوي ټول کور ختم شو ان داخل دا فکر نه کوي چې دا حکومت چې موږ له خبرې کوي داسې غب شپت نه دا و باغان راغلی دا ټول کوم بیان کوم دا مستقلو کتابونو کې تاریخ کې لیکل شوی بله جناب سیرت سی په 300 اویا هجری کې د بصری په خلکو باندې داسې ګرمي راغلی و چې خلک په فلار کې روان ورته مړ پراته نو یې عذاب دي عذاب دي دا دا او تقریبا په 300 هجری کې داسې قصالی راغلی و چې یو انار یو بادرنګ به په یو دینار خرڅېده دینار 200 روپۍ دي دینار خو یعنی اوس په سعودي دی دغه د کویټ د قطر د کویټ دینار 100 روپۍ ته جوړیږي د جنا تقریبا نه نوي نو یو دینار په دومره پیسو باندې وو په 309 هجری کې بد شول او در شو کسانو لپاره یو قبر استل کېده هنه او په هغه کې به هغه بس داخل کې داخل ول نو هغه شرابونو بوتل ټول مات کړ بله هنه
او سه مهربانه جمعتون ته منډ کړی جمعه ته نتل خو دې خاطر جمعه د الله پاک لکه وڅ کله کله اټرم ځان دمای یا په هسپانیا کې تقریبا 1500 وکال مخ کې په جمعه کې اذان وشو کنه دا د اسلام مخ کې د اسلام په دغه کې راغلی د کفارو باندې راغلی په مسلمانانو کې راغلی او ما مخ کې چې د مسلمانانو لپاره د یو رحمت ته او انسان په شهید مړ کې مړ شي او د کفارو لپاره عذاب دی جناب سرت چې په 1455 هجری کې داسې وبا راغلی و چې یو کیرات خورما دا په 1400 دینار خرڅېده او په 1422 هجری کې په مصر کې داسې وبا او قصلی راغلی و چې وا هغه په پلسو قراری ته باندې خرڅېده د مصر والی چې و مصر والی خپل کنه هغه درې هغه غستوي هغه خړلې وي خلق په سره لسه مهربانه هغه په دارک چې څنګه دومره اضافه خورا کړې او چې به په هغه ځکه د دې والی وخه خوري بل شنو سبا ته ټول نن تړو کې پاتې وخه ورسره نه وي د چې قصلې راغلي د چې یو بل سره خوړل انسانانو یو بل سره خوړل ماشومان ټول شهیدان کړ قتل کړ ځکه چې دا وبا یعنی ډوډۍ موډۍ نشو ورسول لکه زموږ ساس په انګرال کې مبول کس ځان د ډېر فقر نه شهید ک او تقریبا په 1433 په هجری کې په چار پایان باندې د سیمه روزونه رالل چې یو کوچی به سار د می ګرمنده چې سر بل پخ شي د مګرمه بزوي سمالته سره ولته ټول مریم رامي به وجلې وي به ختمي جناب سره سیم نو دا عذابونه چې دي د الله پاک عذابونه چې دي دا په پوخانو متوم راغلي په مسلمان راغلي په کافر راغلي د چې وس مونږ تاسو جناب سره سیم ملګرو ته د شي وو چې ګوري دا جمعه منځله زمونږ تاسو د اوقاف وزیر خالم دی او دغه علماء دي هغه دا امر کړو چې ګوره تاسو د شکار مکه وای چې تاسو د جمعتون لډیر خلک مره راځي لګ راځي و حرم شریف ګوره باندې bale هنه مولوی صاحب د دې تفصیل ترازو حرم شریف د باندې دو د عمره د حج خزه خو کدي خو خیدا د لیدونکو پښتون ترازو تر څو د اخلاصي به راځو هغه پښتون ته ملک جلال پښتون را لګلې د وی د سي اوازه د چکیلې شي باز علماء او د سي فتوا ورکړي او ورې کې چې د رمضان میاشي او میاشو رستک یا یو دوه میاشتې رستک زکه چې کورونا ده دا خو بیخي په اسلام کې شته نه دا کار کیږي او جواب خپل دی بله خپل وی خل نشي خپل تراوی کې چرته په جماعت کې دا خدای پاک د مرز غي پور ختم کړو تراوی د کوي او خپل ختمونه د کوي کنه ختم شوي ارسو د خپل کور کې د شی وزه برابر کې چې جدا جدای او متوجي خو د خپل کور خلق کم کنه بله نو هغه جماعت کې خود ګوره مسافر راځي هر کار مرز ولا راځي یغه نشه منه کولای کې د استاسره خو کې ودری د مرز امکان نه لري چې رمضان د رمضان هیڅ امکان نه لري سنا پختن تر ازو په کور کې به اتفاقی د روزه روانه د پروژه کې سخت جنگونه اوس کومه دواره توخه ترسو کله غوا سره کنټرول شي اکثره ماته مریضان هم راځي هغه یې شمول د اتفاق د موخه اتفاق ته ویره دوکه زورت یې مونږ کوي bale دا مونږ را پاتې دي د خدای پاک د حکم له د احکام او فریضهونه یو فریضه ده مونږ نو دا مونږ کوي مونږ په کوم کور کې روان شو دا غي کور نه به اتفاقی ختميږي bale دا غي کور نه سیب مهربانه مفلسي ختميږي قرضداري ختميږي bale پښتنه مور سره جوخته ده چې کور کې برکت نشته برکت به چې کوم کور کې مونږ دی یو بل ما یو څوک به وي جناب سره سیب چې زمونږ کومه لیکن زما ورور نه کوي زما خو ګنا نه ده نه نه یو بل ماده چې په ولار باندې تیر شي سلوي خرج مسلسل د خدای رحمت په لار باندې نو ستاسو ورځ په کومه شپه پروت دی دا د دې لپاره رحمت راشي ها دې خور بل پښتنه د سلو کله کېږي نامزاد میړه ته مو وظیفه نه پیدا کېږي چې کاروبارو کې او زما اواده وشي ها ها څه کې دې لپاره کوم دعا نو ول خو دې من خپل میړه ته دا وای شي اوس میړه سره خبرې کوي کنه نامزدان او اول دې دا ورته وای چې مونږ کوا مولوی صاحب ویلې دویمه خبره دا ده چې هغه له وځي په خمه خدای په رزق پراخه کی بعیده اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك دا دي دروازه یې وکړتي وي خداوند مطالبه رزق پراخه کی چې فلا پختنی تر ازو په چا مې یو لکه 10000 روپۍ قرض دی او کالم پوره شوی زکات ورک ولې نشته زکات تا باندې تا خو ته په دې باندې مطمئن یې زکات راکې ها د دې روبل پختنه دار وي او چیرته کار کوم او کار مې داسې دی چې د قانون تطبیق دی په دې باندې رانه خلک خفکیږي په دې زو مجرم د قانون تطبیق د موږ اساس قانون کې د خو اسلامي قانون دی د فقه شریف نه جوړ دی خپل قانون تطبیق کوه مجرم نه ها جنت ګل وای
یو څو کڅوګ یو دکان دوه ولري یا یو خپل کور نه غیر یو بل کور ولري هغه په کرایه ورکړي دا کوم کرایه وایي چې راځي هغه اله قوت لا یموتو بس وی خرو اضافه کیږي نه چې یو لک دوه لک درې لک روپۍ شي او کال پتیر شي په دې کې زکات سره څو کچیرته دغه سرمایه جمع کیدله زکات یې پکې ورکړي زکات مقدار تر سره لپاره باندې کال تیرې د هغه خپل اسباب نه زیاتی او زکات پکې کنه به نه کیږي شیرزاد بیا وایي چې تهجد ته زړه شوی چې تهجد کی خو دقیق وخت کم یو دی درې بجې درې بجې نو درې بجې درې نیم بجې به تهجد کوو خو دا وایي چې بل پښتنه دار شیرزاد وایي څوک چې همیشه سره او ګیره خړی منافق دی فاسق دی منافق نه فاسق دی فاسق ول کی زه فاسق دی او هغه ته د کوپر حکم پینځ کی دی او نه پکې منافق حکم کی دی شي او بصیر وایي چې خالکوبی جواز لري خالکوبی څه وایي آشنا خالونه خخ نه دا اوس دین پیغمبر د خدای دین منه کړی دا رسول الله سلام برکه وګو د حدیث ته هغه ته واشمه وای مستوشمه وای کنه هغه تم اهل قوی غنه منه راغلی د بصیر بل پختنه د کچیر ته په کوټه کې عکس وی موږ کې دیش کوټه کې کار کې سم قابلیت نه ای قابلیت مو درو وځه بس پر سره مشابهت راځي بلې خواته کوم مشکل نشته دا کبه ساه شه سجده تلاوت پڑھ دی پختنه وای چې سړی قران کریم وای او سجده تلاوت کې یو ځل وکړه خو سجده ده ک بیا یې مولی د سجده په لازمی یو محفل کې کنا چې سوال سجدي قران شریف کې سوال سجدي دی کنا اچھا یو محفل کې ولوسل شي یو ورل شي یو سجده بکای بله او کینه کدو وای ور یو سجده ده دوه بنشته مور او پلار لپاره د قران کریم ختم کول اجر لري ډیر ثواب لري رسول الله سلام مبارک کې او صاحب ورته راغه هغه وتل معاصب نمیده ویل زما مور مړه شوې ده وصیت کړي دي بله وصیت نه وکړي که زه هغه په خیرات او صدقه وکم نو هغه ته رسیږي که نه رسیږي رسول الله سمته ویل رسیږي ول نه رسیږي هغه په سی بیسا او باسا ا سی وست په هغه لوه ویل ګره هاذا لام سعد دې سوال دی خدای مور د سعد ته ورسی نو مړی ته ورسیږي ژوند دې سم خیرات نوري پښتنه دا وای چې سره دي چې علما ویل چې په مساجدو کې تاسو کم راټول شئ د جامع لپاره وسم به خلک ډیر جمعهتون ډکتی او په جمعهتون کې خو اکثره مسافر مرزي د یو ځای بل ځای کې دي شي او څوک مرز راوړي بیا هم په دې باندې سوګ عمل نه کوي اوس دلته مونږ خکار کوو که جرم کوو دلته مونږ جرم کوو خکار نه کوو بله ځکه چې مونږ اساس شریعت را لدا ویلي د خدای پیغمبر ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په ځخره جمعه ته جنځي بله څوک چې وګوخري جمعه ته جنځي مثلا څوک چې ګندنه وخري هغه شې چې بدبوي او استاد خلینه بلته مزرر رسیږي اغه جمعه ته نزي متوجي وس اغه سچ دي جمعه ته دي چې اغه غندنې خورلې اوغه او فیز خورلې دي اغه نشراغه شرط منه کړل د جمعه ته نه بزي ولی بنزي ځکه دلته نور مسلمانان او ملائکان پرشتي ته اغه تکلیف کیږي نو رسول الله صلی الله مبارک ویغه دی ما ته چې دي جمعه ته تاسو ته ځان کې تکلیف محسوسې یا په دې باندې ریږي چې بل سنه ماته مرز را ورسیږي متوجي بل کور کې مونږ کوه الله پاک تعالی حدیث کې راځي جناب سرت صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک به کله باران شو باران حدیث کې راځي باران بشو یا به تیار شو یا به سخت باد شو نو حضرت بلال صاحب ته به فرمایل چې د حی علی الصلاه په دې شو الله صلو فی الرحال صلو فی الرحال کور کې مونږ نه کوي کور کې مونږ نه کوي زمونږ اساس فقاهو کې نور لزاز مونږ اساس د فقاهو یو کتاب دی هغه کې اتل لزین د خودلی د چکل دا پیخشي جمع تلان نشي کور کې منځو کې خداوند متعال تعالی د جمع ثواب درکې نو هغه ورنه چې په کور کې منځ کې خداوند متاسبنګری دی باز پنګری باز خلک وای شي د ډاکټرانو وای چې دغه مرز چي دی دا چاله زیات رسی سپینګرو لزیات رسی سوک چې د زړه تکلیف ورسې هغه لزیات رسی سوک چې نزی پي شکر تکلیف لري هغه د کور کې منځ کې بله نو خدای پاک داغي اجر ورته جناب سرت سي ورکي بلی سي مننه فرزانه پښتنه د وخار کې د خوبونو د تعبیر کتابونه قسمه قسم خرسي نو ودا صحیح دي د ابن سيرين سي کتاب اخره هغه تعبیر شوی دا صحیح دي تاسو مول سي بده چې د بیت الله شریف طواف ولاړ دي بلی سي عمره ولاړ دي او د حج امکان شته چې سکال حج ادا نشي جناب سره سبدا اعلان هم په خپل واره د چي سعودي یعنی د قیامت علامه دي ولنه حدیث کې راځي پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي د به حدیث ورن ته ویمه باز ورونه وای چې د سعودي حکومت چې د علامه سره نه ملامت ځکه اند چې د قیامت علامه راغلي ده
دا یو علت پیښ شوی. ولې پیښ شوی؟ د قیامت علامه ده. بله، پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي فعن ابي سعید الخدري رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لا تقوم الساعه حتى لا يحج البيت، رواه ابو يعلى وابن حبان. بل حدیث راځي چې ابي سعید الخدري فرمایي لا يحجن هذا البيت ولا يعتمرن ولا يعتمرن بعد خروج ياجوج وماجوج. به دا دوه حدیثونه یو عالم یو کتاب لیکلی نهایت العالم ورته ویل، ټول د قیامت علامې پکې دي. دا اعلان چې سعودي حکومت وکړ مال چې کېدی شي د قیامت علامو کې دا حدیث راغی. پیغمبر علیه السلام وایي وایي حج به موقوف شي، دا د قیامت یوه علامه ده. رسول الله فرمایي چې حج به قیامت به هغې پورې قایم نه شي تر څو چې حج د بیت الله پاک حج د بیت الله موقوف نه شي. بله، دا موقوفیږي. دا اوس د حج موقوف دی، عمرې حدیث راځي، عمرې موقوفې دي. دا د قیامت علامه ده او دا یو مرض پیښ شوی دی. بیا هغه کتاب وجه نه ده غوده، کېدای شي ډېر جنګونه پیدا شي. هغې زه یو عالم ویلي که نه، دا چې د پیغمبر د خدای ویلي چې بیت الله شریف به عمرې به بند شي، حج به بند شي، پ کېدای شي جنګونو د وجې نه بند شي که نه. نو اوس خو دغه مرض معلوم شو د دې مرض د وجه نه بند شو. که بیت الله حج د قیامت پورې دوام لري، حتی چې د یجوج او ماجوج راوځي، هغې نورسم حج روانې. بله، مننه مولوی صاحب، دا چې د خپرونې د پای شوې دي. له تاسو مننه، کور مو ودان، خوشاله هم جوړ لرم. مننه خدای قدرمن لرم. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو. تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم. هر چیرې چې روغ جوړ خوشاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.